وجي شرطون داري عمل دا قبر دودة بارة. أولاني شرطة دي الإيمان بالله فألا باندي مضبوط إيمان أو ألا ببندقي كي يو غنل زكي چي دا مشرك عمل الله نقابله. سورة التوبة كي الله سبحانه وتعالى دا خبر كرده ويزي چي دا منافقان دا عبادتون نقبلهما او دا دوی دا نفقية وخرچي نقبلهما دا غي وجه داري چي دوی كفر كفر كرده انكاري كرده الله دا الله دا پیغمبرنا نو دا كفر سرا ده كفر سره یو عملو من قبلی ها دیسی کی گوره دیسی کی گی چه اللہ یو کافر لداغه ده خا عمل بدل پا دنیا کی ورکه و پا آخرت کیو من ده قبل پا دنیا کی اللہ ده اعمالو بدل ده لورکه لکوشی و کافر ده اخلاقی ده ده غریبانانو سره منده وی ده ایتیمانانو تپوس کئی ده کوندو تپوس کئی غریبانانو بانی خرچی که اللہ دل ده دی اعمالو بدل پا دنیا کی ورکه اللہ دیر غیرتی ذات تے گورے سوک چید آگا دا مخلوق سر خو کی کہ کافر ہونی وہ بدلہ ولو ورکے وہ کافر لے اللہ بدلہ بکم زی کور کئی خب بدلہ با دنیا کور کئی آگا دیسی چی ریز قوئے ہوتا پر آخر کی سکون بولو ورکی یعنی وقتی تو او یا بے جون کی صدی سے نور سن نعمتون با پیرائش دا آگا دنیاوی فائدی ہو لاللہ ورکی دی اعمانو دلائس وہ پا آخرت کی دی تلا بلکل خالی دی اسم نشتی نو دی شرک سرا او دی کفر سرا یو نیک عملو من قبلی دا اولین شرط شو دویم شرط الاخلاص اخلاص ستا ہو چی دا عمل خالص تا اللہ دا پاری پا دی کبری اکاری نئی وما امرو الا لیعبدو اللہ مخلصین له الدین بندگی با که دا اللہ سنگا مخلصین له الدین بای که با اخلاصی لك الله ده مؤمنان وصفات ذكر كرده ده چه دوی غريبانان او قيديان او يتيمانان او دوی تپوس كي بسورة الدهر كي داشتی سورة الانسان وتمولكي نسوي الله ويغوي بيداوي انما نطعمكم لوجه الله من ده قرآن چه تاسورة دلكو ده سلم پاره دلكو لوجه الله الله ده رزا ده پرده ته اخلاصه لا نريد منكم جزاء ولا شكورا من قولي شكريا نغوارو غري من سبدل نغوارو دي توي نيك عمل خالص تا اللا دبا بلکه بعض علماء خلال دلتا دا خبرم ذكر كي وجي چا سر دي نيك نيكي وكرا خيگر دي وكرا نو دا بوتم نيك دعا غاني كوا ولی وجي كي جدام تدي وبدل غوار اگر كده دا بعض علماء رأي قعام ومشهور خبر دادا چو ویزی شکریہ نگوارم جتانا دیبا بدل کسا بدل نگوارم نوولی تنگواری انما نطعمکم لوجه اللہ دا عمل بارا چاہ دا پارا کرے دا اللہ دا پارا اخلاص با پکی پا دی عمل پت بے ساتھی دا بندگان حدیث کی سر ایزی وقت اسم خلق بدا عرش پسوری کی ولاری یو پکی کمی ہو دی دکھے جواب جا چی پا خیلا صدقہ ورکی نو گس لاستی نقبلی گی چی دے خیلی صور کری دا پریده چی نور انسانان تی خبری شی اخو دیر لری خبر دا چی بار تی سو خبری شی دا لاستون دوانو گره سورا نیجدی دیو بلت دی لاست کی صدقہ ورکی دا لاستی نقبلی اصل کی دا کنایت تا دیده چی ان اخلاص پا که دیر زیاد تی دومرا پا پتا دیده عمل کی نیکان خلق پل اعمال او بندگیانی دا اللہ اگر سکی اگر پٹی ساتی ہاں بعض عبادت پٹنے ساتھ لے کی خو آگی کے بستا ارادہ دے زر ارادہ بگی دے جزد اللہ دے بارا اس منز پٹ پاتی کی دے شی پرز منز پیش پٹ پاتی کی دے اس محسوطہ منزل رالم تم رالی تا زوری دم زتا ہوئی دے عبادت خوراک کارش جزیم کم تم کے نو دیزی کم منگ سکو دیزی کی بنیادی مسئلہ دے زر لب توجہ ہوئی او زر لب توجہ سنگ ورکے چی بزر کستا دا خبر ہی چی دا عمل خالص دا اللہ دا پار دے او زکا حدیث کی دا رضی پر صحیح مسلم کی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی ویز بریم دا دینا او بیزار احمد آغا عملنا چی سو کیوں کہ او ما صرف اکی بل شرک جو رکی من عمل عملا اشرک فیه معی غیری ترکتو و شرکو سوک چی عملو کیو او یو مخلوق پکی شرک کی اللہ وی دیم پریدم او دا عمل ولم پریدم دانا قبلو
مخلوق شریک کول څنګه لکه تیری کاری کې زړه عبادت دی پر کوم چې سړی نو ګوري ا سړی می سپوتو کې خپل نه رلې دنیا د دنیوي او شیرا کې نو دویم شرط څه شو ها اخلاص اکثر علما د اخلاص ته شرط پر توحید کې ورده نکي او شي خبرم دایره چې اخلاص په توحید کې دن راځي نو ځکه دو شرطونه معروف ذکر کی یو اخلاص او دویم د پیغمبر تابع دی خو دې کتاب کې لکه تفصیل کړی دی ناولنی شرط جدا ذکر کو په الله باندې ایمان او بیا اخلاص او دریم شرط څه دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابع دی دا هغه وخت پورې ست عمل نه قبلي چې سو پورې دا عمل د پیغمبر په طریقه نه سوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس صحیح مسلم کی دا معروف حدیث تھی من عمل عملا لیس علیہ امرنا فهو رد چاچی دیس عملو کچی زمان امر پی نئی زمان پا طریقہ نئی دا عمل سلے مردد دی دا اہم شروط تھی دا عمل دا قبل دو دا پارا نزکی دی کتاب کی داویلی دی وی درم دا پیغمبر تابی داری من دی دنیا ته لره لګری او د خپل بندګۍ لپاره د خوازیه ده کنه وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون وګوره الله موږ دې سینې او پرې خو دې چې خپل مرزي د جسم بندګۍ کوي نه الله وي د بندګۍ لپاره می پیدا کړی او پیغمبر راولي کو دې لپاره چې موږ ته طریقو خو چې بندګۍ وسنګ کوي الله موږ ور دې سی پرې خو دې نه چې زه خپل مرزي کوي عبادت بکې د پیغمبر په طریقه وکې د الله لپاره وکې د پیغمبر په طریقه وکې دا اهم شروع او خیرنی خبر آگا دا دیو مثال والا یو سڑے دے دمازیگر منزیو کو خالص دا اللہ دا پارا یعنی توحید پا کیو اسڑے مسلمانوں دے عمل خالص دا اللہ دا پارا چادر یکاری دا پارا نو دنیا دا پارا نو او پینزر رکاتے ہو کو منزی سو کو پینزر رکاتے دا اللہ قبلی بولی نا قبلی ځکه چې پیغمبر ته بيدری په کې نشته ها یو سړی دی د مسجد مونږ یو کو بالکل د پیغمبر په طریقې یو کو خو مقصد پکې دا و چې د پلانې زما صفات وکي او زه مشهور شم چې بيد سړی عبادتونه ډېر کوي دا امر الله قبلې نه قبلې ولي چې اخلاص پکې نو دا خبره یاده کې اسانه مسله ده ګران نه تاسو کې چې هر څوک دا غواړي چې الله زما عمل قبول کړي نو دو خبرو به اهتمام کوي یو د ریزړه اخلاص او ډیر ګراند ځکه په سلوف کې بازوي وی دی اخلاص زمون د ملا تیر مات کوي د نیت برابرول د نیت برابرول ګو ډیر ګران کړ دی شیطان په قسمه قسم وسوسې ستزره راځي لانی نه دیني وګورال ته دی وګور په دې عمل دي شي کې دی شي ته مشهور شو ستاسو په تو شو خلک ستاسو تذکرې ته خبرو بتات راځي چې ستاسو اخلاص سکی دا ګډوډ کی نو اخلاص عمل د الله لپاره او په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم.